وعلى آله وصحبه طيبين الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا أبو بكر بن سيدنا قال حدثني أبو قال حدثنا أبو بكر بن قال كنت جلست عند الأرض بن عبد الله ويحيى بن سعيد قال يحيى سمع يا محمد أنه قبل على إبراهيم. وبه قال حدثني أبو بكر بن نذر بن أبي نذر قال حدثني أبو نذر هاشم بن القاسم. دا دلته ابو نذر راغله ابو بکر ابن ابي نذر دا د ابو بکر نذر او خپل د ابو نذر نوم هاشم ابن قاسم او دا ابو نذر دا لقب د دې او دا سو وی چې دا لقب امداد دې نوم ګرځیدل. عبد الله ابن احمد الدورقي رحمه الله هغه دا وی چې دې خپل نوم احمد. حافظ ابو القاسم رحمه الله وی چې نوم خپل دا محمد یا احمد نوم دې او یا محمد هغه دې نوم. وبه قال حدثني ابو بكر بن نذر بن ابي نذر قال حدثني ابو نذر دا سود هاشم ابن قاسم قال حدثنا ابو عقيل صاحب بهية. دا قاسم چې دا صاحب دی بهية. بهية دا یو خلا او دا روایت د احادیث نقل کوي د حضرت عائشہ رضی الله عنها. نو دې ته بهية دا ویل کی اصل کې عقیل دا د بهية آزاد شوی غلام او د دې شاګرد دی، لہذا دې ته صاحب بهية ویل کیږي چې دا د بهية شاګرد دی او بهية احادیث د حضرت عائشہ رضی الله عنها دا نقل کوي. نو ځکه ابو عقیل ته صاحب بهية دا ویل کیږي او خپل د ابو عقیل د دې خپل نوم یحیی ابن متوکل الزریر دی. دا د مدینه منورې نه هغه نه بعد د کوفه ته او د ابو عقیل یحیی ابن معین چې څومره امامان د جرح او تعدیل دي، علی ابن مدنی، عمرو ابن علی، عثمان ابن سعید دارمی، امام نسائی رحمه الله، هغه ټول وی چې دا ضعیف راځي. اوس چې ضعیف راوی دی امام مسلم رحمه الله په سند کې راوړل، نو سوال دا واردېږي چې دا ضعیف راوی دی، نو امام مسلم د ضعیف رواتو روایت نقل کوي نه، ځکه امام مسلم وایي چې هغه روایت نقل کوم چې هغه په سند کې صحیح راویان او ثقه راویان معتمد راویان راغلي چې فقات مسلمینی او دا خو ضعیف راوی او لول امامانو په باندې جرح کړي لکه یحیی ابن معین، علی ابن مدنی دې په باندې جرح کړي. لیکن د دې نه موږ جواب کو یو خدای چې دا جرح په باندې ائمه وکړي دا جرح مفسره او جرح چې مفسره نه وي نو دا قابل د قبول ده نه، او جرح هغه جرح معتبر نه چې هغه مفسره وي چې دا راوی مجروح دی. ولی مجروح؟ دا کذاب دی او دا د دې حافظه خرابه ده. دا مثال شرابی دی، دا شیعه دی، دا مبتدع دی. تفسیر خود جرح وشي او چې جرح مفسره نه وي هغه معتبر نه ده. امام مسلم رحمه الله ذکر او دویم امام مسلم رحمه الله دا روایت په اصول کې ذکر کړی نه دی چې دا لدی اصول کې ذکر دي ترجمه الباب په دیوان ثابت دی، بلکې امام مسلم دا په مشاهدات کې ذکر کړی دی، دا په متابعات کې ذکر کړی دی. په متابعات او مشاهدات کې ذکر شي نو دا څه پروا ده نه ده، نو ځکه دا په هغه کې ذکر کړی نه دی اصول. ذکر قال حدثنا ابو عقيل صاحب بهية
چې عقیل د بوهیه آزاد شوی شاګرد دی ځکه صاحب د بوهیه چې د شاګرد تلوي قال دا عقیل كنت مد جالسا ذناتم عند القاسم ابن عبيد الله بني قاسم ابن عبيد الله باندې او د يحيى ابن سعيد باندې نو فقال ولي يحيى لا يحيى ابن سعيد ولي قاسم ابن عبيد الله تا دي ته يا ابا محمد يا ابا محمد انه شان له قبيح دير قبيح وبدد على مثلك فالمستابان عظيم او دير لوی ده ان تسأل عن شيء چتان تکوز یو شی وکړي چې من امر هذا الدين او امر د دې دیننا فلا يوجد عندك او موجود شي د شي په استابان منه د دې شي نه علم ولا فرج او نه کولا والے نه جواب تسلیبخ جواب درنوي نو تاسو د پاره نو دا خبره ډېر لږه خبره ده ډېر غټه خبره دا تاسو د پاره تسلیبخ جواب نه ټول نه تاسو کې تاسو جواب نه دا خبره نه او علم ولا مخرج راوي شته یعنی وتا سره علم ولا مخرج او نه مخرج نه د دین وصل دا تاسو د پاره کې د سوال نظام کو بات او ته جواب ورته تاسو د پاره قبیح داري د قبیح نو هغه ورته ویلي چې ګوره دا صحیح دا خبره صحیح ده چې دلته زبانه پوهیم او ما ته جواب راځي نه ناغي ورته دا ولي فقال له ولدي يحيى لفار قاسم محمد ذاك دا سوجه مناسب نه ده ما ته ولي مناسب نه ده او سوجه مناسب ده قال يحيى ورتوي لأن تجي ابن امامه هوتن تزويم دو امامان ذي هدايت ابن ابي بكر وعمر تد ابو بکر او د عمر په بچیانو کې داغي په مسعود او دمر لوی د دو شیخین مته داغي په اولادت رسول الله صلی الله جواب نظر لري نو داغي لپاره نو قال چې دا خبره وکړه نو دا عقیل ورته ویل قال عقیل ويقول له قال نو يقول له نو دی يحيى قال عقيل يقول له قاسم نو ویل دی يحيى قاسم اصبح من ذاك دا قبيح ده وذلت اقبح من ذاك الدين چې دینم قبیح ترين خبره دا قبيح ده لیکن دینم اقبح الشر دغه دا خو جهل بسيط دي ما ته خبره نه راځي ما ته نه راځي او دا بتا ته دا خبره وکم چې هغه جهل مرکب ځکه زه نه پیګم او په دې به پوښم چې دا خپل نه پیګم په دې او پیګم او زاره چې ځاته غلط جواب ورکما نه پیګم او خپل جهل نه پیګم په دې نه پویم نه پیګم یو جاهل مرکب شي دین دا خبره ډیره اخبار عند من فنيز هغه چا باندې عقل عن الله عقل چې الله ادراک او حسن د خود اعمال ورکړي عقل چې الله چاته عقل ورکړي عقل چې الله پوری ورکړي وي دې ته پوری ملا شي عن الله د الله عند من بني ذ باندې عقل عن الله چې هغه ته عقل ورکړي شي د الله تبارک وتعالى طرفنا نو هغه دا خبر د اخبار ان اقول لذويناكم بغير علم بغير علم او اخذ يا نقل حديثكم عن غير ثقة بغير ثقة بغير ثقة نقل حديثكم ده اقبح ده ده جهل مركب حسن كلام ده چدا ورتوي چې قول په امور د دین کې په احکام د دین کې بغیر د علم نه بغیر د سنت نه چاغيباني ذات علم او سنت چې داغيباني خلق اعتماد وي بغیر د دین دا اقبح دې د دین چې کوي لا ادري نه کوي د لا ادري نه دا خبره ډیره کوي اقبح ده چې څه خبره نقل کې او امورات د دین کې خبره وکي بغیر د علم نو بغیر د سنت ذکر تا
لا ادري له دا لا ادري اعتراف دې په عدم علم لا ادري سمعنا لا اعلم ذنبه دا اعتراف په عدم علم نو دا اعتراف په عدم علم هم علم دی ځکه چې څه اعتراف کې ځنه پیګم خو ته عالم دی په دې په پوری چې نه پیږي نو اعتراف په عدم علم دا علم دی او فاتح دا ادعاء علم بغیر د علم نه دا جهل ادعاء علم چې ته دعوه علم او بیا په یې کې نه دا جهل نو لا ادري چې اعتراف په عدم علم را اعتراف په عدم علم علم دې ځکه په دې خو په یې کې ځنه پیږي او کله دعوه علم کې او بغیر د علم نه کې دا جهل عظیم دی دین ډېر مفاسد پیدا کیږي په قلم نه پیږي خبر وبل چا نه نقل کې دلوي فساد بخور کې غلط روایت غلط حدیث با خلق ته چې دینو اغل نقل شي دا خو جهل مرکب دی دا غنه دا خبره وکړه قال ابو عقيل فسكت يحيى چپ بما اجابه دې جواب ورنه هغه چپ او جواب ورته نو معلومه شو چې مراد د دین کې او احکام د دین کې دې کې با ته په سند باندې چې هغه قابل د اعتماد قابل د اعتبار هغه باندې با ته اعتماد او بغیر د علم کوئی نه یو خبره باندې دا نه چې مولا ان باشد چې چپ نه باشه بلکې څو د تبصرې تاسو کې او دا ورته نو کوي نه اول جواب ورکړي هغه نه باندې تاسو کې کړو نو اکثر راځي ته وایي چې ما خدا ته جواب ورکړی ما خدا ته جواب ورکړی نو مسلمان اول جواب ورکړي بیا نه باندې تاسو اول تاسو ته علم ځان حاصل کا ځان نه تاسو وکړو نو ته جمعه سره سبا ترا به ته سبا ته معلومات وکړه سبا درشه سبا را به ته وکړو وګورو کتل کې څه خبره دا یو واضحه مسله هم په باندې پر علم راوړل هغه نه بعد ته ولګي جواب هغه دا او کبه دا خوان درکې زه مولای مثلا مونږ دې په یا به لیکو بیا ورته چل کا هغه نه دا تاسو نه وکړه چې طلاق یا بل مسله دا تاسو نه دی چې په خپل مسله کې راځي ته دا څنګه کړیو دا څه وکوي څنګه دی ویلي څنګه دی کړی دا سټی مو دا خبره څنګه ده په خبره دې دماغ څه کوي مړ نو څو وکنو خبره پیدا کړي کوم طالب نه جاتا پوښ کړ منځي طالب یار موږ پوره په دې کې ورته نه څونه بوتو ناګه منځي ته دا څه ورته څو بوتو ناګه ته خدا نه ورته ناګه دې سړی نه تاسو کړي ودا موږ پوره چې راتله دې کوی ته دا ورور راغله کړو په چاله کتیز راغله نو ولې ما ته وی ولې ودا تاسو د کوم څنګه راغله او بیا چې دا کوی ته راغله دې نفس په کوی کې پرېوته لري که کوی دې بول کړی ولې ما ته معلومات بس سړی نه تاسو نه کړی دی ولا ټول معلوماتو کې پیره ده مسله دې معلومه نه ده دا واپس کېږي نو کوم سړی نه دا تاسو نه شروع کا چې دا واپس سړی په تاسو کې باندې ویلا نه مسله وګورئ اگر ته چې ما مسلې ورته حق وکړ وړه دا جواب نو بغیر د علم نه چاته جواب نه وایا دا بشر بن حكم عبد قال سمعت ما رجل سفيان يقول سفيان وغيري اخبروني عن ابي عقيل صاحب بوهيا ما تخبر راكي ابي عقيل سداد بوهيا شاكر دے دا ابي عقيل نا د دینه ماته دا خبردار ان ابن الجوزي عبد الله بن عمر رضي الله عنه سأله تفوسه عن شيء يوشن لم يكن عنده نوب لذي بان فيه علم وقال له يحيى بن سعيد والله ما قسم اني بسما لأعظم ان يكون مثلك سدير غد غنما ان يكون مثلك چوي بمثل صاحبانه وانت ابن امام هدى تزيد دو امامانو د هدايتي یعنی مراد بن عمر او ابن عمر دے اس کو گورا ظاہری د دوال روایت کو مابین تعارض او تضاد
التوي چې د دوه امامانو دوی نو مراد نه ابو بکر او عمر او دلته وایي چې دوه امامانو دوی نو مراد نه هغه عمر او ابن عمر او ابن عمر حقیقت کې دې په مابین کې تعارف او تضاد د مخالفت کوم وایي مخالفت نشته دا غي وجه ده چې دا قاسم د دې پلان عبید الله د قاسم ابن عبید الله ابن عبد الله ابن عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنہ نو قاسم پلان عبید الله پلان عبد الله د حضرت عمر رضی الله عنه او د قاسم مور چې وا دا قاسم مور د عبد الله بنت قاسم او ابن محمد ابن ابي بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د مور طرف ته د ابو بکر صدیق رضی الله عنه دام د بلاد طرف نه د حضرت عمر رضی الله عنه دام نو ابو بکر جدي اعلی د مور طرف حضرت عمر رضی الله عنه لری نه کړي چې د اعلی د بلاد طرف او د عبد الله د جدي حقيقي د بلاد طرف حقيقي نسب قاسم د قاسم ابن عبید الله ابن عبد الله نو عبد الله حقيقي نسب عمر رضی الله تعالی عنہ هغه مجازي د اعلی او ابو بکر صدیق رضی الله عنه د مور طرف نه کړي نو معنا دا ده د ابو بکر رضی الله عنه د عمر رضی الله عنه مته هم ده د مور طرف نه او د خلاص طرف او ابن امامه بدن چې عمر او ابن عبد الله ابن عمر او عمر شي رضی الله عنه نو یو نکه حقيقي د جد حقيقي او بل جد اعلی نو د دې مته دواړه خبرې کوي مخالفت نشته توس انو تعالی تاسو کړی چې عن امر دی او قال ليس عندك جوي صافني باندې فيه علم فقال نجدا خبره پر نقيل اعظم من ذلك دیر غټه د دین دا خبره والله زمانه قسم عند الله فريد الله باندې وعند من فريد الله باندې عقل الله عقل ورکړي وي هغه انسان ته چې الله ورته عقل ورکړي عقل قوت د بیندلو ادراک د حسن د خوب د اعمال الله ورکړي لکه چې سره ادراک د حسن خوب د اعمال په عقل باندې فهم عقل کوئی الله ورکړي فهم ورکړي الله تبارک وتعالى بیندل الله ورکړي او شی کیږي دا ټول په عقل باندې کیږي معنا عقل عن الله شاته الله عقل ورکړي نو ان اقول بغیر علم ذو وینا وکم بغیر علم او اخبر یا خبر ورکړم من عن غیر ثقه غیر فنوی او ذ خبر قال وشهدهما قال دراوی وی وشهدهما او حاضر و مکالمه دي دوارو دا ابو عقيل يحيى بن متوكل حين قال ذلك فاغه وخت چې دې دا وینا چې يحيى ما سم ته خبره کوله چې دې مکالمه دا يحيى بن متوكل دا ورته حاضر چې دې دوار دا مکالمه کوله هغه دې دا کومه خبره نه ده خبره ده چې خبره د حکم ما ته معلومه نه سند معلوم نوي بغیر سند او بغیر ثبوت نه نو خبره نو داو نو دې کې بیا هم د اعتراض چې دا بیر وي د ابو عقيل نه راغلی اخبروني عن ابي عقيل صاحب الهيا نو لیکن عقيل مجهول دی مولا متابعتا استشهادا نه کوي او متابعات او استشهاد کې هغه ځای کې کولې شي چې هغه یوازې قابل د حجت نه وي دې ته به د حجت دی نو معنا دا ده د اعتماد اصول کې روایت ذکر نشي او متابعات کې مشاهدات کې ذکر شي نو هغه اعتماد په هغه روایت چې د دینه مخکې ذکر وي او اصول کې کوم روایت ذکر باقي باندې اعتماد کیږي دا کوم روایت چې متابعات او شواهد کې ذکر شوی دي په دې باندې اعتماد نه وي نو دا څه د دې ټول نه مې تاسو ته سفیان ثوری د شعبہ د مالک ابن عینه عن الرجل لا كريم مطالب لا يكون جنبي ثبتا دا ثبت نوي په حديث کې معتمد نوي په حديث کې وياتيني الرجل نوراتك ما تکيو سره
فيسألني بما تقوسي عنه ذو كريم متعلقا دا ثبت نبی یقوم معتمد نبی پر اعتماد خلق تقوس کی جدیدین رویت نقر دور پر رویم قالوا دا طولو ویل اخبر عنه خبر ورد انه لیسا لسبت چدا سکن مانا دادا چه پر روایاتو کی خبر بپٹینا که ضعیف راویوی غیر معتمد راویوی سب تقوس کی دا تا علمی جدی وضاحت بکی دا بخلق تبیانے دا ذهن دفاع دا نبی اسلام د احادیث د دفاع دا بکې ځان بغلکې نه چې دا راوي صلیب کې کمزور دي ځان کې باندې راځي چې دا یو متعلق سمویا دا ټول راویان چې دي کې یو کې ضعیف راغلی سکی نه کدا یو ضعیف دي ټول سند چې دي هغه ټول سند کمزوري کیږي هغه کې مصعيب او کمزور راځي نو يقول لا نظر إلى تقوس برسول ابن عون عن حديث لي حديث متعلق إذا حديث لشهر ده حديث لشهر ابن خوشب لشهر ابن حديث وهو قائم ده ابن عون ولارو على أسقفة الباب فأغسر شد جا دروازه باندي دا ولارو على أسقفة الباب فأغسر چوکاٹ دروازه باندي نو دی باندې دا ولا فقال نو دا ابن عون ویلي ان شهرا نذكو دا شهر ابن حوشب چې کوم دی نذكو خلق پر کې دی لرا ترکوه خلق پر کې غرض په دی باندې جرح کولو په دی باندې دا جرح وکړه په چا باندې په شهر ابن حوشب باندې وس دلتا ابن عون بما جرح کړي نو دا دویم راوی نه او چې جرح په باندې شي دویم جرح او دا جرح په شهر ابن خوشب باندې جارح ابن عون دی علت د جرح دار چې دا متکلم فيه راوی چې دې کې خلک خبرې کوي او متروک نه دی ځکه بعض علماء د دې توصیف کړي متکلم فيه دې خبره پکې شوی خو متروک نه دی نو معنا دا ده چې دا که متروک وي نو به بروي تر کول نه نه متکلم فيه دې متروک نه دی ځکه چې دې بعض علماء د دې توصیف دا کړي او خپل ابن عون دا عبد الله ابن عون ابن ارقبان ابو عون کنیه دا د بصری کو سیدن دي ته سید القرى سید العلماء دا ویل او دا لوی مرتبه والا د دې مرتبه د دې جلالت دا پنځه خلق باندې خپل زمانه کې دا خفیف او پټ او دې چې خبره کوله وې دا په درشل باندې دا ولاړو په دې باندې ونذکو د نذکون مراد جرح چې دې روایت خلق پرچې اصل کې نز ناوې لګيږي هغه وړي نيزي ته ویل کېږي وړي نيزي معنا دا ده خلق په دې باندې سعن ویل چې په نيزت باندې وړي نيزي باندې خلق دا وهله داسې په نيزي باندې نو معنا دا خلق په دې باندې سعن ویل خلق په دې کې خبرې کړې دي دا مجروح راوي دي دا مجروح راوي متروک نه دی مجروح متکلم فيه راوي نو جرح په کې دا څه دا متکلم او دا ذکر چې بعد خلکو توصیف کړي چې قاضي عیاض رحمه الله د ډیرو محدثین او اصحاب الجرح والتعديل نه روایت نقل کړي دي چې دا راوي او دلته قاضي عیاض رحمه الله نو ډیر روات د مسلم هغه نه دار کړی چې د دې روایت دا مصروف دی قاضي عیاض رحمه الله دا ضعیف کړي چې دا ضعیف خدا شهر متکلم به بعض دیوان جرح هم کړي او کبار ائمه تابعین سلف هغه به دې توصیف کړي
امام احمد بن حنبل استقرار يحيى بن معين استقرار امام احمد بن حنبل ما احسن حديثه دې خدي دې احاديث توصيف کړ امام عجلی وای دا تابعی او ثقه ابن ابي قسيمه د يحيى بن معين نروي نقل کوي هو ثقه ابو زرعه لا باس به روایت نقل کوي سبب نشته روایت معتبر امام ترمذی رحمه الله و محمد ابن اسماعیل بخاری هغه چې شهر حسن الحديث دا روایت نقل کوي دا قوی دي او ابن عون د دې متعلق خبره کړې هغه په باندې جرح کړی دا او ډیرو د دې توصیف کړي ابن عون په باندې جرح کړی دا او یعقوب ابن شیبوی شهر ثقه الله ثقراوی صالح ابن محمد اقیم توصیف کړي اهل کوفه اهل بصره اهل شام دین روایت نقل کوي او من تچان اوریدلی ندي چې دا دروځن دي یا د دې متعلق جرح کړی ټول نم دا اوریدلی چې دا یو عابد راوی دی معتمد راوی دی لوی عبادت گزار راوی دی او څور دمر خبره د دې متعلق کوله چې دې روایت نقل کوي او پر روایتو کې خپل څوک سره شریکا دا دمر خبره کوي او نو ډیر ایمو د دې توصیف کړي او د دې توصیف کړي چې دا صحیح راځي او دا ابن عون په باندې جرح کړي دا ابن عون ولې جرح کړي دا غي وجه جرح دا و چې دې بیت المال یو کسوړه اخستي او هغه پټ کړي محققین علما د پر محمل صحیح کړي کسوړه اخستي او ضرورت یو خپل حق اخستي او حساب یې څه کوله چې معلومه مرشي اخستي معلومه مرشي دې کې دې ضرورت دا دینو چې دې غلا کړی یا کسوله بیت المال ناغسته او حفاظت دپاره دې حفاظت کوم ما تر دې د کسوله مهمه ده دې کې دراهم دلالي دي ترنه کې چاله څور شي هم پاتو باندې دې دا سرابته او حفاظت ده دغه طالب دې نه کتاب پیدا کی نوې کې نیولې ځان ضروري ناغه دې لپاره چې کوټو صحیح ونه خو دې لپاره چې حفاظت کوم کتاب ته چوي وته ورکړه حفاظت لپاره شه دې حفاظت کوي او ابو حاتم ابن حبان هغه داوي چې دې خپل مرګري ورته دې دوه حج ته ترلا او په حج کې د خپل مرګري نه اغلا کړ دوه روان حج ته او حج کې خپل مرګري نه اغلا کړی و نو دې وجه نه دې په باندې جرح کړو مونږ وایو دا غیبتون دا غیبت دا خبره ثابت نه ده دا محققین علماء انکار کړی هغه ثابت نه ده دغه جرح مفسره معتبره ده او ته چې غلا کړی و دا پلانې سره د ډیر دروځل دی ولی جواب ورکړي دا جرح معتبره نه ده او فاتح دا شار ابن حوشب ابو سعید کنیه ده ابو عبد الله ابو عبد الرحمن کنیه ده دا د شام اوسیدونکي دي حمص او سوی د دمشق اوسیدونکي چې دې متعلق دا خبره وشوه چې خلکو روایت تر کړی دي قال ابو الحسين مسلم ابن حجاج يقول والكدر دا خبره چې اخذت بالالسنه وني مدير الجبو جبو د خلق جبه خلق خلو تقریبا دې مثال دا څه لکه یو کس راغی من رسید او الته مثال یو طالب نه غلاو आवाज کې باندې څه د خدای مسلمانانو کال طالب ته پوښتنه چې دا غل نه کړي یا څه ول راغلی یا چې چا نه غلا کړي څومره غلا نه کړي څوګي په هر یو راځي د پورته ورتي هر یو راځي د ورتي هغه نه پوښتنه څه جوړ کی او څه کې تاسو نه چې دا غلا کړي کنه کړي حقیقت معلومي ګورو سړي به وسیلې به تاسو کې چې غلا کړي وکنه نو دام خلق جبو ته پریوتل خلق جبو بونیو تکلم فی خلق قبر جبو زیارت مرګری نه غلا کړي وا یا چې دنو په بیت المال کې کڅوړې پټه کړي وا یا داو نو خلق جبو بونیو نور نو دغه حقیقت خلق ته معلوم نو چې حقیقتا دا سړی امداد دیو کدا نه دی ځکه امام مسلم خلق خبرې نو دا دویم مجروح راوی دی شعر ابن خوشب جارح بن ابن عون نے او جرح دار چې دا متکلم فيه راوی دي او متروک نه ده چې بعد کله توصیف کړي او فقيه قال حدثنا حجاج بن شاعر قال حدثنا شعور قال حدثنا
داوي دا حجاج ابن شاعر قال حدثنا شبابة قال حدثنا شعبة وقد لقيت شارا شار سر مقامه فلم اعتد به ما اعتبار ونکو دا قابل اسناد ما بيقين الله شعر بکرویت دا مثل نقل نه ځکه متکلفین خلق خبرې کوي متروک نو دا حجاج دلته ذکر شوی حجاج ابن شاعر دا حجاج ابن یوسف ابن حجاج الثقفی دی ابو محمد کنیه دا د بغداد او د دې پلار یوسف نومیدل دا شاعر او دا د ابو نواس سره مرګري ابو نواس د هغه سره مرګري د کفا شاعران هغه د بادشاہانو دربار ته تلله الته بشیرو شاعری کوي شعر به اورلې نو بادشاہ به بر اسمان ته چیک دا بادشاہ دی دا د ترو درو تاج په سر دی دا د سې دی دا د سره اخر کې وتله نو بادشاہ با یو سور بیاتن کی جبین کړي سبب بل شی دی لکه اوس نه افغانان بعد دا دی هغه د چا صفاتو کی او چې دا پلانې سره دا خان دا منن دا او توصیف کی دا شاعر وصدار وخره د حجاج او حجاج ابن یوسف ابن حکم الثقفی دا یو لوی ظالم بادشاہ تیر شو ویني توی کړی دا د دې ډول نوم یو شو د بلار نوم یو شو کونیم یو شو او نسبت یو شو او صرف په نسب کې او زمانہ کې فرق په عدالت کې فرق دی چې یو عادل او دا بل ظالم دی او د دې په نسب کې فرق دی هغه حجاج ابن یوسف ابن حکم دی او دا حجاج ابن یوسف ابن حجاج په نسب کې فرق او زمانہ کې چې نو هغه فرق زمانه جدا جدا ده مداوي دا قال حدثنا ما حديث شباب تو ذکر دا شباب ابن سوار فداري دي جديد مروان او دا شبابا دا دې لپاره لقب دي نو داوي شبابا قال هو قد لقيت شان فلم اعتبر ما في اعتبار ما في اعتبار نو څه کړه مستقل وایا وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله نو دا محمد بن عبد الله بن قرظاظه دا سود من اهل مروان قال اخبرني ما تخبر علي بن حسين ابن واحد قال دا علي وي قال وي عبد الله بن مبارك قلت ما ولد سفيان الثوري دا نوتر ان عباد بن كثير دا عباد بن كثير من تعرف حاله ذي حال في جني عباد ابن كثير حال فيه يعني من تعرف حاله دا من تعرف حاله دا من لپاره استفهام تقریر دی مراد دا دی چې الحال او صلاح او زهد دی خلق تمالم دی ډیر ظاهر دی ډیر بزم دی ډیر پرهیزګار دی ډیر عبادت گزار دی او سره د دین بیان د احادیث منکر او کوي هی جنی حال د دې څه حال دی ډیر قصره ډیر عبادت دی ډیر پرهیزګار دی دا او سره د بیان د احادیث منکر او دمن یو بلګیا یو کلاس په توله دما پلا ډیر بیمار ډیر ځوان دی او ډیر جرګمار دی دا اخر کې ویلي ونه دا مراد کته چې پیژني من تعرف حاله چې دا ظاهر دی دا لوی بزرگ دی عبادت گزار دی او سره د دینه بیان چا کوي د احادیث منکر او بیان کوي احادیث منکر دا دی من تعرف حاله نو دلته د عباد ابن كثير دا دریم مجروح راوی دریم مجروح راوی عباد ابن كثير جارح بانی سفیان الثوری دی جرح دادا چې دا را تکلیف احادیث منکر او منکر احادیث نو هغه نقل کوي دا په باندې جرح ده من تعرف حاله واذا حدث کله چې دا حدیث باندې جاء بامر عظیم را تکلیف امر عظیم باندې دا په باندې جرح ده یعنی احادیث منکره احادیث واهیه چې هغه غیر معتد بها احادیث دا نقل کوي فترى تبيني أن أقول جزيم خلال الناس خلق ذكر لا تأخذوا عنه شدين أحاديث من نقل قوي قال سفيان بلاهو وتلهو فسق خلق قوي
قال عبد الله بن مبارك فكنت ماذا كنت لبدوما في مجلس ومجلس ذكر فيه عباد في مجلس وذكر عباد عباد وذكر شو اثنيت عليه في دينه ما بڑے ثنا صفت ویری پڑھیں گے دین کے جو عبادت کی دارے نے کڑے عبادت گزار رہے بے واقول دے لا تاخذوا عنه تاکہ روایت سے نہ منع کر کوئی دیر عبادت گزار دارے لیکن روایت سے نہ نقل کوئی ما روایت سے نہ ماخلی ولی روایت دغه شکل روایت ذکر کوي حدیث ذکر کوي منکر احادیث ذکر کوي دا په باندې جرح شوا دا درې مجروح راوي وایا وفي قال حدثنا محمد نو قال حدثنا عبد الله بن عثمان قال عبد الله وي قال حدثنا ابي قال عبد الله بن مبارك انتهيت الى شعبة العالم فقال شعبة لهذا دا عباد بن كثير دا عباد بن كثير فاحذروا احذروا نسان في نفساتي فاحذروا روايته ويره کی دې روایت نه ځانو ساتي دې روایت نه ځانو ساتي دې حدیث نه ځکه اکثر احادیث ذکر دي دا موضوعي دي روایت منکر کوي منکر احادیث راوړي موضوعي احادیث نقل کوي ولې دې حدیث باندې اعتماد ويما تقوس قدم على رازنا محمد بن سعيد مسلوب متعلق دا سلور مجروح راوي له محمد بن سعيد الذي سعيد اغله روي عنه روایت کې دینا هغه سوقي دین روایت عباد بن كثير دا عنه مرجع ضمير عنه بل عباد او مؤخر ذکر او د ضمیر بیان دی د عنه ضمیر بیان دی محمد الذي روي عنه روایت کړه شوی د دین روایت کی څو روایت کوي عباد بن كثير چې عباد بن كثير روایت کوي نو مقصد دا دی چې دا محمد بن سعيد چې دا دی چې د محمد بن سعيد تلمیذ چې دا عباد بن كثير دی عباد دا کذاب او مجروح دی دا کذاب او مجروح او بعض نسخو کې عباد نشته نو به ضمیر راځي د معلا راځي تا الذي روي عنه چې روایت کې دینا معلا راځي د ضمیر معلا راځي تر راځي نو مقصد دا دی چې محمد بن سعيد چې د معلا راځي تلمیذ دی نو دا مطعون او کذاب دی دا مطعون او کذاب دی نو دا مطعون او کذاب دی دا محمد دا مجروح راوی دی نو اخبرني ما تا خبر را کړل عیسی ابن یونس نو قال دا عیسی وی كنت على بابه فدروازه د محمد بن سعيد باندې وسفيان عنده سفيان الثوري رحمه الله د دې پنځ باندې جارح باندې سفيان دے فلما خرج کله سفيان الثوري وتل سالت ما تقول سفيان عنه د دې محمد سعيد متعلق اخبرني سفيان را خبر را کړی انه دا محمد بن سعيد کذاب دا دروغجن دی دا پیوانه جرح شوا څلورم مجروح راوی دا محمد بن سعيد دی جارح پیوانه سفيان دی او جرح پیوانه دا چې انه کذاب چې دا دروغجن دی انه کذاب چې دا دروغجن دی نو دا پیوانه جرح شوا دا څلورم مجروح راوی وبه قال حدثنا محمد بن دا محمد بن ابي عتاب قال اخبرني عفان محمد بن سعيد عن ابي قال لم نرى الصالحين معنا در امام مسلم رحمه الله وای چې معنی دې دې صالحین لرا فی شیء فی اكذب منهم غیر دروغ ویل دې نیکان خلق په حدیث په حدیث کې معنا دار دا ناس صالحان نیکان خلق د دې په جوابانه دروغ جاری کیږي او د دې په دې باندې اعتماد نوي دروغ په باندې جاری کیږي او خلق اعتماد په ځان کم کړي او دا دروغ قصدن نه وي قصدن دروغ نه وي ولی
ذکر د صالحینو د صوفیانو کار صنعت هغه علم حدیث نه ده نو روایتو کې خطا کی جنینا چې دا ما صحیح ویلي کدا به دروغ ویلي دروغ روایت کوي دروغ احادیث نقل کوي ولیکن دا صوفیان په خپل دروغ هم نه پیږي چې موږ دروغ روایت دا نقل کوو ځکه اهل حق مذهب دا چې دروغ کوي وي الاخبار عن شيء بخلاف ما هو وخلاف هغه نشوي عمدن یو کتهون کدی عمدن نو تهون وي دروغ دي کړه دروغ دي دیو جنې فزان نه دي دا صوفیان په حدیث کې دروغ وي خو قصدن نه وي تهون وي قال ابن ابي عطاء وي فنقيد المقام شما اناز محمد بن يحيى بن سعيد قطان ترى فسالته تقوس من محمدنا عنه دچانا دې قول مذکور متعلق خلوي چې صالحان نیکان چې څومره دروغ په حدیثو کې وي دومره دروغ په بل شي کې نه وي خبره ده فقال مداي محمد بن يحيى بن سعيد وي فقال عن ابيه ما غير ان خلق ذكر فلارنا يحيى دې لم ترى اهل الخبر في شيء لم ترى سبب نبي اهل الحديث في شيء اهل الخبر في شيء في وشك اكذب دير دوجن من الذين في الحديث فحديث کے قال مسلم وي يقول نقل وداويل يجري الكذب خطايان جارتي دروغ جارتي على لسانهم الذي بجوباني ولا يتعمدون الكذب قصدا دي دروغ نوي وجوابان دروغ جارتي قصدا دي دروغ نوي قاضي عياض رحمه الله يعني معنا دادا چې دې حدیث بیانې هغه حدیث چې هغه صحیح نه وي ولې بیانې لقلت معرفتهم ذکر دې صحیح سقیم حدیث نه دی علم په حدیث باندې نه لري د وجه د خلل د حفظ دینا ضبط دینا ذکر چې کومه اوریدلې دي هغه یاد کړی نه دي ذکر د دې مشغولتیا احادیث نه دي د دې مشغولتیا د احادیث یادول نه دي دې مشغول دي په عبادت باندې دې په خپل عبادت او هغه باندې مشغول وي او اندارنګا یا د دې نور امثال لا وهلا په عبادت کې نور مصوفیات وي احادیث یادول احادیث تکرار او هغه صحیح صحیح په یادل دا کار دي دانه دې وجنه دا صوفیان دروغ وایي خو په ځان باندې پیږي نه چې موږ اگر کدا دروغ قصدن دا نو او چې دروغ وای نو دا دروغ کله کله په پیغمبر علیه السلام باندې او دا دروغ دیو جنوي چې دی باندې عبادت ډیر غالب شي دی سره علم نشته موضوعي احادیث بیانې او فضائل الاعمال کې ترغیب او ترهیب کې هغه کې موضوعي احادیث دا بیانې وجوه د برکه او د نیکی کې دی موضوعي حدیث هغه بیان پر روایت کې تساهل کوي پر روایت کې تشنپوشي کوي روایت ثابت نه وي هغه تشنپوشي کې ضعیف روایت ذکر کوي منکر روایت هغه ذکر کوي او دې دا ګمان کوي چې موږ یې خطر فهم يحسنون انهم يحسنون صنعا دې وایي چې موږ ډېر خطر کوو د وجه د خلاف د علم د وجه نه دې دا ګمان کوي چې دا ډېر خطر او حقیقت کې خطر نه دی ذکر ضعیف حدیث هغه په فضائل الاعمال کې وجوه د بر کې وي او دا ضعیف حدیث دا منکر احادیث دا موضوعي حدیث دا نه بیانې دا وخت دی د دې وجنه ابن جوزی وایي اذا وقع في الاسناد صوفي فاغسل يديك عنه کله چې ستا په سند کې صوفي واقع شو لاس نه دوی چې صوفي د سند کې راغی نو لاس نه دوی دا سند قابل د اعتبار نه دی دې سند له اعتبار نشته ځکه دا غي کار مراقبه دي دا غي کار عبادت دی دا غي کار صوفي توب دی هغه د احادیث سره کار نه لري ځکه په دې باندې کیږي او بل وجه غټه ده چې صوفیان دا په خپل نیک خلوي نو بل چا باندې خو ګمان هر چا باندې خو ګمان خپل سره خوي نو بل چا باندې خو ګمان کوي او چې دا مالا دې څه کړی دا چیراته نو هغه خلک په باندې ساده مسلمانان ډېر نه کړو نو کوم څه دې
دې چې کله د جمعه کې شپه راغله جمعه کې شپه راغله نو په کې وهله دې ستاره او نو دې دا مولانا ما دا اکثر امامان نه وي هغه دا وی کې دې چې د امامت د پراغله چې نه د امامت کو نه هغه چې مانځه ورشه ویل دې فکر هغه جماعت مو شوی چې مخکې څنګه راځي اول کوم نه راځي مخکې څنګه راځي او نه درکو ینه شم درکول نه ګیره په کې مخکې څنګه راځي یا خلاصه در اخر کې ویل دي چې کې مکه د بیخي مسلمان نه ما مراد تواضع مکو مخکې څنګه راځي دغه مسلمان نه وځه تواضع خبرې کو مخکې څنګه راځي ځکه هغه نه خکلو نو په دې ګمان کړ چې په پټه ولا لري نو ځکه چې دا سفیان داسې خوش باور او ګمان کوي هر چا باندې خو ګمان کوي او راوی ضعیف وي هغه دروځن وي نو دې خپل خکلي په بل چا باندې خو ګمان کوي نو هغه نرويس چې ډېر نقل کوي نو ځکه ابن جوزی وایي چې سند کې د سفیان لا سند معنا دا چې دا سند په قابل اعتماد او د اعتبار اللهم صل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين